والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى لم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. صاحب صدر احترام مہمانان گرامی دی میڈیا عزت من عمر گرو قوم کو بلالو بچو السلام علیکم تفتا دا مہمان راغلی دی معزز مہمانو چې دغه خاورې سره تعلق ساتي او دوی می سو احمق کله کستا شان بچو مہمانانو لیکن نن پر لگار پر کو سو باندې کې نو لې دې ځکه چې عام تاسو ته وایم چې د چایلډ اپ ټوډے د فادر اپ ټومارو نو سبا بدی دې ته تاسو راځي د دې قربانې دې خیبر پختونخوا کې دې پولیس ته څومره قربانې کړې د شګر د ټیرریزم ختمولو کې خپل خپل ځوانان پکې تللي دي د ډېرو میندو غېږې خالي پاتې شوي دي خو ستاسو لپاره یې ورکړې دي او خپل ژوند یې قربانې کړې دي ستاسو د سبا لپاره خپل نن ژوند برباد کړ دا خو تاسو دې په دې جامو کې وینئ لیکن د دې شاته ډېر دردناک ژوند دی زما په کې ډېر شاګردان په ډېر ډېر خو خوب پوښتنه دي او یقین وکړه ما ته یو ورځ یو ایس پی وایي بچې مې ما ته وایي جال لالا ما نن تړومبي ځل تا سره سودا نوړی روټه وکړه موږ چې تر وته روټه سودا نه لپاره ځکه چې کینو بچو سره نو سې مریان شي شابه راشي نو د دې قربانو کمې چې دی ورکړي دې قوم د پاره دا مثالي دي د دې یوازې دا نه چې زه کوم دا ټول پاکستان او ټول عالم د فرنټیر خاص کر صاحب پښتونخوا د پولیس د کارنامو اعتراف کوي نو زما دوی ته نن په دا باندې خراج تحسین ورکوم او دا مې ایمان دی چې کومې پوری دوی وي او دا قربانۍ وي نو الحمدلله قوم به په امن او په سکون باندې ژوند تېروي دوی نن هم په کوم شي کې چې راوتي دي نو هغه هم ستاسو دپاره د دې قوم دپاره راوتي دي خو زه اکثر دا وایم چې پولیس تا دا ده که په 22 لاکھ باندې 20,000 پولیس نو دا سره یې شوی 100 هم نه راځي نو د دې ټولو خو دې کې دا نه چې پولیس اټ سیلف کین ډو نتھنګ انلیس یو پیپل آر ان د بیک اپ پولیس چې کومو ورې ته د پولیس په شانې قوم نه دی زلمی نه دی میندې نه دی خویندې نه دی استادان نه دی پرنسپلان نه دی نو دا غریبانان به کم کم کار کوي نو کم کار د پاره کې دی روتي
یبه تاسو ته میسج وای څه کول غواړي په دې ملک کې څه بیره راوي دا څه تکلیف دی نو دې دا میسج به تاسو واخلئ ان یو سټریټ اوی ټیک دیس میسج ټو یور پیرنټس ان دا سټریټ ان دا ماسک او دا څه وکړي چې ټرای ټو ورک ایز ریپرزینټیټیو اف دیز پیپل ان دیز اپ سټن ان ان مای بیک نو د دې نه چې څو اوره دا به پیرنټس ته وای یانګستر ته به وای جمعات کې به وای اجره کې به وای راغلی صاحب راغلی او صاحب مرګری راغلی او مونږ ته خبره کول او دا خبره ستاسو لپاره ده یب دینو کما ته بل دوه در دوه سه ده په یوه باندې تما ا ډرایور را سره او راغ تمه ګاډه اړه تا کو درو وان ویلین باندې روانو سلو کسانو بیا لا غيو پکې یو پم داسې کړو نو مای چې پروردګارا د دې قوم ته حافظ داسې سړی توب دي داسې انسانیت دي استاد الله سلام باندې استاد الله سره ټریفیک باندې استاد الله باندې انساني ژوند ته نقصان راشي نو دی واخ په دې ته تاسو ته وایو خو زه ته بیا دا وایم چې دا میسج باندې تور شوی دی خپل کشرانو ته مو ہے پیرنټس ته مو ہے جمعه ته مو ہے چیر د اشان ابي و استاد کو مو پات کړ دي چې څه پیتا شو دې پاره کړ نو زه یو ځل بیا دا شنشاه خان او هغه مرګور د دې تل نه شکریا دا کوم پر دې کار دې وی دا دې ژوند ورکی دا آیا ژوند ورکی او تاسو په اړه چې کوي دې کې پر دې کار د خپل ګل نارام نه وای ورګری او ما علی مې تر ملما ډي اس پی شنشاه ګوهر خان صاحب ته خواص کوم چې راشه او تاسو ته خپل خیال ته اسهاب زمونږ درې نه نه غونډي مقصد داري کی مونږه د خپل ګلونو ماجمانو ته دا پیغام ورکو چې تاسو په موټر سایکل باندې ون ویلګ مکوي دین علاوه چې کوم کمسین ماجمان دي هغه په موټر سایکل باندې چکرې مو وه وجہ دارا چې هغه کم سن ماشومان کم عمر ماشومان چې اغوی د ټریفیک د اصول نه خبردار ني د ټریفیک د اشارو نه خبردار ني نه اغوی په خپل باندې د خپل ځان د خوګیدو هم بایر جوړیږي او د نورو کلیوالو د وطن د خلکو د پاره هم د نقصان بایر جوړی دی شي دا نن نه را تک زمون په دې سلسله کې لري چې مونږ تاسو خبردار کړو چې هغه ماشومان چې د 40 سنونه نشتري کم کم عمر دي د پلار نه د تر نه د رور نه د یار نه د دوست نه موټر سایکل مراکلي تاسو زمون د وطن مټي تاسو زمون د وطن کولای تاسو زمونږ د دې وطن مستقبل یې څنګه چې نن زه یا مطلبداري زمونږ د مشران تاسو ته مخامخ ناشتي ان شاء الله که ژوندګي وي او خدای پاک ته منظور وي نو تاسو نه با دغه شانتي واړه واړه ماشومان رالوي شي او زمونږ په دې دین باندې به ودرېږي د دې ملک د دې پاکستان د مستقبل د دې د مخکې بوتللو لپاره د دې ته یو په دنیا کې یو منفرد مقام ورکولو لپاره ستاسو نه به یو ځوان روچت شي ستاسو نه به ځوانان روچت شي نو موږ دا وایو چې ستاسو غونته کې ګلونه د غوړېدو نه مخکې مړاوي نه شي زمونږ د راتګ مقصد داري چکه هغه کسان چې 40 سنونه جوړ کړی دي او هغه په موټر سایکل باندې ګرځي نو د قانون د ټریفیک پرداري کوي د اشارو تعمیل کوي او ورتره ورتره د هلمټ د دې استعمال یقیني جوړ کړي زه پرنسپل صاحب ته د اغي سټاف ته د خواښت کوم د پراکټرانو ته هم چې دوی کم ځوانان په موټر سایکل باندې راځي کم بچیان په موټر سایکل باندې راځي یا ستاسو د سټاپ کم استادان په موټر سایکل باندې راځي چې په درګونو باندې موټر سایکل اغشتري او ادرولې دي چې آئنده لپاره
په دغه موټر سایکل باندې دوی سره هلمټ هم وي. دا تاسو یقیني کې د دوی والدینو سره تاسو په فل فنکشنز کې که پیرنټس ویک وی پیرنټس منت وی یا پیرنټس ڈے وی نو په هغه کې تاسو د دوی دی والدینو ته ریکویسټ وکړئ لیټرز وتولیږئ چې آئنده لپاره چې کوم ماشومان د چا چې لیسنسونه نه دي جوړ هغوی له موټر سایکل نه ورکوي او چې چا لیسنسونه جوړ کړي دي په موټر سایکلو باندې راځي چې هغوی ته هیلمټ هم واخلي ځکه چې دا ستاسو د مستقبل لپاره په پوټي خبره باندې په پوټي غفلت باندې یو ډېر بی مصیبت ولاړیږي چې هغه ستاسو په کورونو کې د خفګان باعث جوړېدی شي او د نورو خلکو هم. نو موږ به کوشش کوو موږ به خپل د زړه د کومې نه محنت کوو او په دې تسلسل کې به یو چې موږ خپل کور ته هم خوشحالي اوسو او ستاسو کورونو ته هم خوشحالي درولیږو. د پرنسپل صاحب ته مو خواست کوم د هغې ټیم ته هم خواست کوم چې په دې مشن کې په دې لړ کې په دې مرحله کې تاسو موږ سره پوره پوره تعاون وکړئ او په دې پنډال کې چې څومره ماشومان ناست دي نو دا نه یو کلاس دی نه دوه کلاس لري بلکې د دوی مثال د دې نه مخکې موې چې څنګه پسکاوټ په تنظیم کې پسکاوټ کې یو ماشوم یو یونټ وي دغه چانتې تاسو هم زموږ لپاره د سکاوټ نمائندگان جوړ شي د سکاوټ د ځوانانو نمائندگان جوړ شي او تاسو به زموږ لپاره په خپلو کلاسونو کې په خپلو سکولونو کې نه بلکې په خپل کلي کې په خپله محله کې په هر ځای کې دا پیغام کور په کور به ورسوي چې کوم واړه ماشومان دي هغوی د ون ویلینګ نه منې کې د هغوی پلارانو ته د هغوی مشرانو ته زموږ په ځای باندې هم او موږ هم ورته ستاسو په وساطت سره ستاسو د مشرانو په وساطت سره دا ریکویسټ کوو دا خواست کوو چې دا خپل بچی د ون ویلینګ نه منې کې او موږ سره په دې کې شانه بشانه امداد وکړي او دین علاوه چې کومو بچو لا کومو ځوانانو لا د موټر سایکل چل ورځي او هغوی ته لیسنس اغست لري نو هغوی ته هیلمټ هم واخلې چې کوم کسان د مور پلار په جیب خرچ باندې دي نو هغوی لري دا والدین صاحبان هغوی دې ولا واخلي که کوم سړی په خپل باندې تنخوادار دی ملازم دی یا کاروباری دی نو هغه دې په خپل باندې هیلمټ واخلي. دا هیلمټ دا چې کوم دی د دې زندګۍ د بچ کولو لپاره د خپل ځان د حفاظت لپاره که خدا نه خواسته دا دې حادثه راشي نو ان شاء الله د حادثه په وخت کې با خدای پاک تاسو محفوظ اوساتي شرم کو گزار خوري شرم مو لګي نو چې هیلمټ هم پټر نو ان شاء الله الله پاک پتا دو ته دغه هیلمټ یو ذریعہ جوړ کی تاسو د سر د خوګي دو نر بچ کې دو لپاره نو زه ډیر زیات مشکور یم تاسو د پرنسپل صاحب تاسو د سټاف او تاسو راتاون هم امید لرما چې تاسو به موږ سره په دې مهم کې شانه بشانه ولاړ یې. بل دا یو خبره کوم چې موږ دې په دې باندې په دې اډو کې هم د منشیانو سره میټینګونه کړي دي موږ د مستریانو سره میټینګونه کړي دي کومل پر پرنسپل صاحب دي تا د هغوی ټیم ته دا خواست کوم که چېرې دا چې یو موټر سایکل وي چې هغه کار پته لګي چې دا په ون ویلینګ کې استعمالیږي نو تاسو د هغه ماشوم نه تپوس وکړئ چې دا موټر سایکل تا په چا باندې تیار کړی دی په هغې کې ما باقاعده مصریانو سره میټینګ کړی دی چې تاسو به دا قسمه حرکتونه نه کوئ. نو زه به ډېر مشکور یم چې تاسو موږ ته په دغه سلسله کې
کچری داتی یو معشوم یو بچی موٹر سائیکل راول کتا سو مونگا تا اطلاع را کے او مونگر چو آغا مصری نا پختنو کو داغا خلاف قانونی کار روئی ہوکو آغا منی کو کتا قسم قبیح پیل ندی پکار دینا علاوہ بیا پرنسپل سے دیتا خواد کو ما چید دوی پیرنٹ سرا تا سو رابطہ ہوکے زمونگا دا گلالی بچی زمونگا نمائندگان جو کے چی دوی پخپل کلی کی پا محلہ کی خپل مرگرو کی آگا مرگری چی سکول تنرا دی بیماران دی معذور دی یا نور سو وجوہات دی چی کم دا دوی دا گروپ مرگری دی پکلو کی چی آگوی تم دا ہوئی چی تاسو پخپل خپل پورنو کی دا پیغام پور کے زہ دیر مشکوری ما زہ در لکو مینا ستاسو ما ستاسو مشرانو ما دیر شکریہ دا کوم خوزہ دا لیخبل خبرو دا احتتام نمخ کی تاسو نا یو وعدالم چی انشاءاللہ دا کمی خبری چی ما اکڑی پا دیکی با تاسو مونگ سرا شانا بشانا ولاری وعدالا اللہ پامان دیر منکو